نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليك صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. محترم و عزتمندو، نن سبا دور فتن یو طرف ته دور فتن دی، په بل طرف که انسان وګوري نو انسانان ټول مخلوقات دا په یو بل لانجه کې اخته شوي دي چې هغې ته سیاست ویلی کېږي، هغې ته د فاټو خبرې ویلی کېږي. یعنی مطلب دا دی څوک د یو پارټۍ سره هغه ملګری شوی، څوک د بلې پارټۍ سره ملګری شوی. بالکل په هر ځای باندې چې د چا کومه پارټي خوښوي، چا د کومه پارټي حق ښکاري، بالکل هغه د هماغې پارټۍ سره ملګری شي. د ټولو نه اول راځئ د شیخ ادریس صاحب مبارک دغه بیان اورو، د دې نه پس د سره زه دوه درې خبرې خپلې شریکوم. تقریر یې واورئ، ته پلتو خبرو باندې څه زموږ څه خبرې وي، یو د یو غیبت او بل د بل غیبت، او بیا سیاسي دور کې یو د یو لیډر ته سکانزل کوه او بل د بل لیډر ته کانزل کوه. زموږ خو ایمانونه تباه کړی دی. یو د یو لیډر نه بټیارې جوړوه او دې ګلاس کې سمسۍ ورکوه او سر ولا د خر کوه. ولا بټیاران د خدای بندګان نه دي چې ته ذلیل په ذلت په نظر ورته ګورې. څوک د یو لیډر نه سپی جوړوي، څوک د بل د لیډر نه سپی جوړوي. دا د خدای بنده رښتیا ووایه، دا ښکلی شکل انسان له چا ورکړی دی؟ نو ته د خدای دشمني کې خدای وایي ما ولا د انسان شکل ورکو او ته دې سپی جوړی، ته دې بیز جوړی. د خدای هغه شکل ختمه. لږ مهرباني وکړئ، د لیډرانو د وجې نه د خدای دین مه پرېږدئ، د لیډرانو د وجې ایمان مه پرېږدئ. یو بل پسې دا په فیسبوکونو پراپیګنډې، بس د چا به یو طرف ته اعلاني، یو به خوښي لیډر، د چا به بل خوښي. ټول په یو پارټۍ کې نشي کېدی، څوک په یو پارټۍ کې وي، څوک په بله پارټۍ کې وي. خو د لیډرانو د وجې نه یو بل سره دشمني مه کوئ. خدای شته که هم پکار شي. د دې لیډرانو د وجې یو بل سره غم خادي مه پرېږدئ. د دې لیډرانو د وجې نه د یو بل لیډر پسې کنځلې او سپکې مه وایئ. بس چې کوم دله کار کوي او کوم د خوښ دی، بس تا به راته ووایم بس دا ستا لیډر دی. یو کور کې به یو ورور یو پسې وي او بل به بل پسې وي. لیکن موږ څه کوو نن په فیسبوک یو پسې د مور او د خور کنځلې دي، بل پسې د مور او د خور کنځلې دي. ظالمانو مزې غوي وکړی او غرق تاسو شوی. دا څه کوې په کوم طرف روان یې؟ په ټیک د پارټي د هر چا خپله ده، یا پکې چې کومه پارټي دې خوښوي، خو د پارټۍ د وجې په خپل ګاونډ کې په خپله رشته کې دشمني یو بل سره مه جوړوه. په جومات کې یو خمانه په ټیلیفون تپوس وکړي، یاره جي ما سره ملګري دی یو پارټۍ کې د بل کې، مونږ یو بل سره سب کې مونځ کولی شو. مې ولې وایي هغه په ترس ودرېږي مانه. ماشاءالله ماشاءالله په ترس ودرېږي. د خدای نه یره نشته. زما رونو زما در باندې زړه خفه کېږي، زما رونه یې، زما د کلي یې. موږ دله دعاګانې کوو، په دورو کې دله کوو، په حرمینو کې دله کوو، په عرفات کې دله کوو، په مزدلفه کې دله کوو. هر څوک چې یو دارې پاټی چې یې زړه مې در باندې خفه کېږي. نو خدای ته وګورئ، مخبرې نه عبرت والی ځان سره، خوشرنګ لالا د مرګ نه عبرت والی ځان سره، د ده نه عبرت والی چې په بچي یې دا دی حفظ کړی دی. داسې تاسو مو کوئ. خو دا سیاسي اختلافات په خپل ځای، خو دا د جنګ، د جګړې، د بغض او د دشمنۍ ذریعه مه جوړوئ. مینه یو بل سره وکړئ، هره پارټۍ کې چې محبت یو بل سره وکړئ، یو بل ته ورته غاړه ولرئ. او د انسان شکل ډېر مقدس دی، دا په فیسبوکونو مه روانوئ. دعا ورته وکړئ چې الله د آخرت خوشحالي نصیب کړي، الله د شهادت مرګ دې وله ورکړه. خدای د دې مرګ فیدې ولا په آخرت کې ولا الله د قبر تیارې پې رڼا کې، الله بچو له وارثانو له صبر ورکړي. د یو ناګهاني شلق پې راغی، خدای صبر ولا ورکړي. او خدای بچې ثواب قاري صاحب ګوره حفظ یې پې کړی دی. خدای پاک دې د هغې بدلې ولا اوس په قبر او په آخرت کې وکړي. او دا دعا وکړئ چې خدای زمونږ د دې ملک حفاظت وکړي، د نومي مسلمان خدای حفاظت وکړي. او زمونږ په زړونو کې دا یو بل سره دا چې کوم اختلافات روان دي، خدای چې وروسته به څه کېږي، دا خدای د اختلافات ورورولۍ بدل کړي، په مینو دې خدای بدل کړي. اخر وخت کې د الله په خوله دا کلمه نصیب کړي. صفونه برابر کړي.
دغه بیان د اورېدو نه پس شیخ صاحب وویل چې د هر چا خپله خوښه ده چې د چا کوم لیډر خوښي کوم لیډر دته کار کوي بس د لیډر دی بس دغه صحیح دی ځکه چې دته فایده رسوي بس دغه لیډر د دپاره ښه دی نو په کار نه ده داسې خبره په کار نه ده چې کله انسان د یو لیډر په سر باندې انسان له الله جل جلاله وجود ورکړی دی ښایسته حسن ورکړی دی رب فرمایي چې لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم دا انسان ما ډیر ښایسته صورت سره پیدا کړی دی الله فرمایي ما ډیر ښایسته صورت سره پیدا کړی دی انسان په ښایسته صورت سره چې کله پیدا شولو نو بیا انسان ته څه پکار دی چې دغه انسان صورت بدلی په تصویر په شکل باندې انسان جوسه ده هغه جوسه باندې د سپي تصویر ولګئ په دغه جوسه باندې د بیزو تصویر ولګئ په دغه جوسه باندې د خر تصویر ولګئ په دغه جوسه باندې بدل داسې ناشنا تصویران په ولګئ چې هغه د انسان په عقل کې هم ناراضي بیا د علما کرامو په سرونو د هغې په پټکي په ځای باندې هغه چې کوم دی هغه تصویران لګېږي نو یاد ساتئ عزتمندو سیاست په خپل ځای د هر چا خپله خوښه ده سیاست کې هر سړی حصه اخیستلی شي خو لیکن دومره خبره ده چې د علماو خلاف ورزي ونه کوي والله العظیم سیاست په خپل ځای باندې علما کرام دا د دین چې کوم د ستنې والله العظیم چې دا علما کرام نه وي زما ستا حالات به دا نه وي ما ستا به نکاح نه وي پیژندلی ما ستا به د اودس ارکان هغه منځ ارکان دغه څیزونه به ما ته نه وي پیژندلی ما ته به د اسلام نه ناخبره وي ما ستا به د شریعت نه ناخبره وي ما ستا به د مور او د پلار د عزت نه ناخبره وي والله العظیم دغه د علما کرامو په سر باندې دا څه چې کېږي دا څه ما ته میلو دي دا صرف د علما کرامو برکت دی بل طرف ته که انسان وګوري د سیاست په وجه باندې انسان خپل رشتې پرېږدي یو د یو سره وران کی بل د بل سره یو پارټۍ سره تعلق ساتي بل هیڅ نه جوړیږي که هر پارټۍ سره تاسو تعلق وساتئ هیڅ پروا نه کوي خو دومره وکئ دا مهرباني وکئ چې تاسو خپلو د سیاست په وجه باندې خپلې رشتې مه پرېږدئ دا ستاسو دپاره تاوان دی تاسو له سیاست هیڅ نه درکوي دغه رشته تاله هر څه درکولی شي دا ستا د ضرورت په وخت کې په هر څه کې په کار راتلی شي سیاست ستا په کار نشي راتلی نو یاد ساتئ عزتمندو چې کوم سیاسي خلک دي کوم داسې خلک دي چې د نورو پارټو سره تعلق ساتي هر کس د خپل پارټۍ سره تعلق ساتي نو په کار دی چې د بلې پارټۍ وارې سره بغض ونه ساتي ولی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک می فرمایي چې ټول مسلمانان ورونه دي او چې کله د انسان حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک می فرمایي چې ټول مسلمانان دا په شان د یو جسد دي د یو بدن دي کچری دغه بدن په سر باندې درد شلو د ټول بدن ته تکلیف وي یا په سترګه باندې درد شلو نو ټول بدن ته د تکلیف وي دا حقیقت دی دا می حضور علیه السلام مبارک فرمایلی دي نو ټول مسلمانان دا په شان د یو بدن دي د یو جسم دي په کار دی چې د یو کس ته تکلیف وي چې مونږ ټول دغه تکلیف هغه برداشت کو هغه سره مرسته وکړو تعاون وکړو ورسره بیا خدای پاک فرمایي چې انما المؤمنون اخوه بشک مسلمانان ټول په خپل مینس کې ورونه دي نو زما عزتمندو بس خبرې نه اوږدومه خو چې څومره سیاسي پارټۍ والا خلک دي زما ټولو ته سلام دی زما ټولو ته په خپل ځای باندې سلام دی خو لیکن خپلې رشتې برقرار کړئ خپل سیاست په وجه باندې رشتې مه پرېږدئ او ټول چې کوم د یو سیاست د یو پارټۍ سره تعلق ساتي په کار دی چې بل پارټۍ والا د یو بل سره هغه خپل مینس کې جوړ راولي توڑ رانولی جوړ راولي د یو بل سره تعلق مضبوط کوي د هر پارټۍ والا چې دي نه هغه د یو بل سره تعلق مضبوط کوي نو ان شاء الله العزیز د تعلق د مضبوطېدلو سره به زما او ستا نفرتونه جدا شي او محبتونه به د هغې په منځ کې رامایله شي الله جل جلاله دې وکړي چې ټول مسلمانان خپل منځ کې مینه محبت وساتي او د
د کفارو ته یو نشان اوخی یو نخ ورته اوخی چې او ګره مسلمانان ټول یو دي مونږ اگر که سیاست کو او سیاست جدا سیز دی او الحمدلله مونږ مسلمانان ټول په خپل مینس کې رونه یو مونږ مسلمانان به ان شاء الله العزیز نه جدا کیږو الله جل جلاله دې دا سو خبره قبول او منظور کی وما علينا الا البلاغ المبين